بیان ورمخ یار تل په کم لور دی بیان ورمخ یار تل په کم لور دی چې د شپې په کال تور صادر راخور بیان ورمخ یار تل په کم لور دی چې د شپې په کال تور صادر راخور دی او د بازار په دهانه کې خاموشي ده د بازار په دهانه کې خاموشي ده د کوټې په دغه ګوټ کې څومره شور دی مهرباني او دا پریوتی پاسېدې شیخ لاس غواړي دا پریوتی پاسېدې شیخ لاس غواړي د دې قام وګړی ویښ دی خو شمکور دی دا پریوتی پاسېدې شیخ لاس غواړي د دې قام وګړی ویښ دی خو شمکور دی او یو شعر پکې بل دی چې د بلا مصلحتونو غیب کې پروت یم د بلا مصلحتونو خپو کې پروت یم محترم اگه نزده می در نطور دی وایا داشیر چا دا داشیر چا دا بلا مصلحت نو خبو که پروتیم محترم اگه نزده می در نطور دی اللہ دی نیشی